Dear students, assalamu alaikum. Nanza ka topic the class 10, chapter number 3 ki human skeleton. Chapter number 4, human skeleton. Human skeleton, insani dancha. Nanza ka targets, so nachi, bones di 206 bone. The yo stipwise discuss cover, or the is the cover. Kita? No, pehla ko the puna pehla chi. That's what skeleton page and skeleton is doing. Already, we have previous topic discussed. The framework of bones and cartilage. Chikara Zanzara Aduki or Krachi. That's a Rajamashi or your frame jute. See them? Or the frame is a muscles attachment. Hashakar is a pretty inside. No, human skeleton inside the dancha. Ungavilage the framework of bones and cartilage. Bharahinabad Munga. Bones or cartilage, how many detail one discuss credible. Nanzanga target the chipa human skeleton ki probably so the bones yaw dali, known as well. See that? Now, my likely fair definition of skeleton. Skeleton is the framework of bones and cartilage. I thought my makum example the credit. Tick that? Huh. Then the maki matas the example the credit of the skeleton, the khas of the framework. اگه اگزامپل ما تاسو داس درکړو چې مثال کې تور پر یو تصویر دی د نه ودرول پر موږ څه څه کوو یو فریم جوړو کړو د بشر دی انسان د نه ودرول پر باندې زنګ سره پکاري موږ لو پکاري کې دانچا ٹھیک شو مطلب دا چې بونز او پکاري او کارټیج وکړ نو دا څنګه چې بونز او کارټیج انسان له سپورټ ورکې نه لري ودرې د بشر دی تصویر لا یو فریم سپورټ ورکې نو هیومن سکلیټن هغه مشتمل دی په ټو پارټس باندې یو دی ویل کېږي ایکسیل او بل دی ویل کېږي افنډیکول ګور په دې کې د ګوټې هیڅ ضرورت نشته تاسو دا ګوټې کې زده کړل ایکسیل او افنډیکول د دې نمونه تاسو په خپل باندې بونز پته لږ چې په دې پارټس کې موږ کم بونز سټڈی کوو ٹھیک ده او لری ته کې ایکسیل ایکسیل مطلب میډیل میډیل څه ویل کېږي هغه پارټس چې هغه د جسم مډ لاین ته نږدې هغه پارټس چې د جسم مډ لاین ته نږدې मिडलाइन मतलब ते इंसान मनशु ठीक छु दे ते कम कम बोन्स दिस दी दा टोटली मंग स्टडी को एक्सियल ह्यूमन स्केलेटन मतलब एक्सियल ह्यूमन स्केलेटन सडी डेफिनेशन दे दोस बोन्स हाउ अडुकी व्हिच आर प्रेजेंट कम मौजूद है मेन मीडियल मीडियल मतलब पमंस की हाउ अडुकी चिक कम पमंस की मौजूद है तखते बदल सर से वेली की एक्सियल ह्यूमन स्केलेटन दे बस पप्पा सोच के द टूल न पेले की कोपड़ा है ठीक छु सदी दी लाओ नेक की यो बोन दे अगर نمبر 3 دن سرا چکم واٹی ورا کال دی دم لاڈ کی خبر ہے اور نمبر 4 دن سرا چکم چیسٹ ریجن دی دا ونگ سٹڈی مون تے ٹارگٹ کے ہوندے جو پمنس کی چکم سکل دی ٹھیک شو بیا پا یو مون ہیورز بونز اگب سٹڈی کو ادے نے علاوہ چکم چیسٹ ریجن دی او واٹی ورا کال دی دا ونگ انشاءاللہ ڈسکس کو ٹھیک نا دل کی مالک دل دی چکم سرا हाँ
discuss کو چې هغه انفیر ورو مطلب یوازې یوازې بیا به هغه مون discuss کو چې هغه صرف فیر په جوړ کې ٹھیک ده نو یو یو تاسو کو پیج نه چې کوم یو باکس او کوم یو دی ٹھیک شو نمبر 1 فرنٹل فرنٹل فرنٹ کې نو دی فرنٹ مخ او مخ ٹھیک ده نو فرنٹل هغه مون چې سره مخ او مخ دیس از مای فور هیڈ چې کوم ما تا ده ٹھیک شو دا غزم سره کوم مون نه جوړ شي یا دا سره فور فرنٹل بون دی لیکي فرنٹل مخ او مخ فور ٹھیک ده نو فرنٹل دا اپوزٹ کار شي اکسیپیٹل فرنٹل اکسیپیٹل ٹھیک شو سپینوئیڈ اتھمویڈ دیس از چې کوم دا نرم زی دی نرم تاسو لاس وسی دا نرم زی دا نظر سپینوئیڈ دی خاصه ته سپینوئیڈ دی ګس ات اتھمویڈ ٹھیک ده دا سپینوئیډ موست اتھمویډ دا الانګیټډ شي دا چې کوم دی لیکي دا اوورال اربټ دی دسته ا دې په جوړول هیلپ کوي مدد کوي ٹھیک شو خانو فرنٹل بون د دې اپوزټ اکسیپیٹل فرنٹل اکسیپیٹل ٹھیک شو سپینوئیډ اتھمویډ انفیرر ویژول هغه چې یوازې یوازې فرنٹل اکسیپیٹل سپینوئیډ اتھمویډ او موږ وایو چې سپینوئیډ او اتھمویډ دا سره د دې سترګې کوم اربټ دی ا دې په سایډ سره جوړول کی مدد ورکړي ٹھیک ده نو فرنٹل اکسیپیٹل سپینوئیډ اتھمویډ کلیئر دی اوس تاسو به هغه بونز ډیسکس کوئ چې هغه په فیر کې په جوړه کې نو نمبر 1 چې کوم دی خو د دې سپینوئیډ نه بره سپینوئیډ الګ بره دې دې ورکې ټیمپورل ٹھیک ده او بیا د اغه نه بره فیراټلز ټیمپورل فیراټلز اوس دا یو دې سره دی یو دې سره دی په فیر کې فیراټلز یو دې سره دی یو دې سره دی نو بونز په فیر کې نو فرنٹل اکسیپیٹل ٹھیک شو دین سپینوئیډ اتھمویډ ٹھیک شو دین علاوه نن سره ټیمپورل او فیراټل ٹیمپورل زنس ڈبل دی فیراټل زنس ڈبل دی واسیا ځکه چې کوم فیراټل سپونز دی دا انیشیلی کارټیلیجز دی کارټیلیجز سیدا کرچي او لیټر آن چې څو انسان مطلب اډلټ سټیج ته سیدا دومره مضبوطی په دې کې کلشن دی پوزیشن کیږي کالجین فایبر دی پوزیشن پک کیږي او دا غې د وجه نه دا سر کیږي سترنث اپ کیږي مضبوطی ٹھیک ده نو ٹیمپورل فیراټل زنس سره فیر کیږي او دا نور زنس سره مطلب دې بون ته سنسر ویل کیږي نظر بون ځکه چې سنسر په پوزې دی نظر بون ا دې ته لاندې یو کې ویډي د نظر کې ویډي کلیر دی نو نظر بون په سنسر دوی اوس کو تاسو دې سر ته ګوره نو دا سنسر کارټلی چیز دی ٹھیک شو نو دا دې باندې یادو چې کوم بر دی نه ٹھیک شو دې بون ته سنسر دوی لګي نظر بون دا دې نظر بون نه لګون کې لاندې راشي نظر بون نه لګون کې لاندې دې ریجن کې کښ په تو بون دی یو یو سر ته بل سر دې ویل کې انفیریر نظر کانګا انفیریر نظر کانګا یا څه دې زرا په چې کوم تاسو د سټډي کوي مطلب سکرین سټډي کوي یا انورفي سټډي کوي موستلي انورفي بل مختلف ټرمینالوجیز لري مختلف ټکي به تاسو مخ نه راځي ٹھیک ده یو څو ټرمینالوجیز هغه تاسو ځان سره یاد ساتي زه بیا په دې کې تاسو کوم نمبر 1 سوفیریر هغه دې ویل کې چې هغه بره موږي افر کنګ ویلو چې سوفیریر وینا کې وا ها غټ رګ دي چې کم ځړ تر راغلي ها غټ رګ چې هغه د بر حصې نه ځړ تر راغلي ته سوفیریر وینا کې نو سوفیریر ټکی د بر د پاره استعمال ٹھیک شو انفیریر هغه ټکی چې د حقیقت نه شو شي انفیریر وینا کې وا ها غټ رګ دي چې کم ځړ تر د جسم د لاندې حصې نه نه راوړي ځړ ٹھیک شو نو سوفیریر د بل نه راوړي انفیریر په خپل نه وځوري نه چې نه راوړي سوفیریر ټکی چې استعمال د سپوږ شي دا بر سره راغلي انفیرو تاسو بوجه چې دغه کڅه دا کده لیکم موږ وایو کنه پوز شو نظر بونچو نظر بون نه لاندې چې لاندې شو نو انفیرو انفیرو نظر کانکا یو کچھ هنده کې دو راوندډ بونز دی انفیرو نظر کانکا ورته کلیئر دی یس بل ټرمینالوجی سر عموما استعمالي کې یو دی انټیریر بل دی پوسټیریر انټیریر هر هر طریقې چې هغه مخامخ دی موږ په پښتو کوي مخامخ ٹھیک ده دا د پاراټا کې استعمالي کې انټیریر لکه زو وسوي مچ سٹرنم سٹرنم بونز سر انټیریر دی پروت لیکن ومنس کی اوبودی از سٹرن نمبر ہوئی دا انٹیریئر کو اس دے اپوزٹ کے میں استعمال ہے پوسٹیریئر پوسٹیریئر مطلب
زبر بیا رستا روان ٹاپک کی زبر وے مچ کم زن سرا سکپ ولا دا ٹھیک تا سکپ ولا اوز سر پوسٹیرر بود سکپ ولا دے کیو بود ٹھیک شو ٹرائنگولر شیپ سٹرکچر نو پوسٹیرر بشات وی لکی گی انٹیریئر با دوبارہ سب نو تو پوس کم خان سپیریئر سد وی لکی گی او انٹیریئر انٹیریئر پوسٹیرر دیتا ڈارسل او وینٹرل وی لکی یس سر ڈارسل او وینٹرل وی لکی سر انٹیریئر Dorsal, ventral. Clear? Yes. Yes. Next. Facial bones. Facial bones are called the way that the matlab the mahna start she nadi ka tula pilang ko nazar ko ya the sara inferior nazar conquer then the bone ki side tara she da kam chira check kar de ki ruksa theek na anangi are anangu na landi she kam bone de ye the badan sara mix dilawe ki ya the sara गोरदने को सरमारी करी होंदी लेकिन नजर को मारी करी नाक की हड्डी एंटीरियर नजर को का नीचे मतलब नाक की हड्डी से नीचे लागे ने ग्लांदी मैक्सिला रुखसा दाद द मैक्सिला सर साइडन तक द मैक्सिला सर साइडन तक जंग सर साइकोमेटिक नो मैक्सिला मारी के निजदी मतलब सर साइड तक निजदी ठीक छु द साइकोमेटिक छु द देने इलावा जंग सर दल की द दिस्तर को दिस जुड़त द دماغ موجود ہے دماغ بخم ازناک ہو رہے ٹھیک شو
دا اغه نه بعد کوم فلور دی دا اغه نه لاندې یو نری غوند کی تیره غوند کی اډو کی تیری اډو کی اډو کی د سر کوم ورو ما سوتل ته ما یان پر ټیسو کی ٹھیک نه دا اغه نه پته ورو پرام کو نو مینډه ور جان سینا هومر دازن سر انټیریر دی پروتي مطلب دا نه پروتي نری تیره بوند ان شاء الله ملٹی میڈیا کلاس کی ابیا تاسو وینې چې څنګه یې اصل next skull them sara was two parts to show number 1 cranium or number 2 facial dream number 4 is a part to our ear bones tikta dream number 4 is the ear bones ogona no pa yo what you must have dream bones di pa ve what you must have dream bones no 3 or 3 6 da ka 3 3 6 kam kam di ankles steps meridians ankle steps meridians tikta ankles or steps meridians pa dream bone ki the tool nakad dan sar steps steps see was normally ta so panet ki pa use ki badi ki search kare see the smallest bone in human body ab ta so direct steps bal kuta so udi ke chi largest bone in human body ab ta so femur the bone that tool largest bone clear the yes sir next they three want to pressure ki yonu veligi sort veligi ossicles see them three want to pressure ka ossicles veligi no ankle stiff meridians that is really fear what that only chebu clearly yes dobara ula soy skull ko pray pare ki sab zara dreh ko bol de cranium cranium facial of ear bones cranium no sir 80 facial no sir 4 again hello air sensor cranium bone di 14 sensor facial bone di of 6 sensor ear bone di three word sensor sensor raja machine zona to batai 28 bone di ekdam pa lik pa axial human skeleton ki awalani skull aur complete data algorithm sara complete ve number da sara next shuru pane kina kashan da skull kashan der bone nishta sirf yo bone di حیورز بونز سرا دس یو بونز دی چی دا دی اٹیشمنٹ دا دنیا دا ٹول نا خطرناک پارٹ تا دی جبیتا نا جب ازن سرا دی زیدی لامنٹ شید از اللہ بندی فیزن کی دا حیورز سرا اٹیشمنٹ کردی ٹکتا پا یو خاص کنیکٹیو ٹیشوز پا زیر سر چاگی تا ویدی کی ہاگا کنیکٹیو ٹیشوز چاگا مسلس تو بونز اٹیشمنٹ کردی ٹینڈان tendon have a connective tissue chaga bones to bones attachment kare so no tendons special type of muscles chida adeva the muscular organ the jibi attachment bagai your bone no pane kai jindre sister ko sirf your bone ho jati third number run chala vertebral column damla adu ki sirf yo basic concept ya sathi normally jibu ka yo yo shmar ho 33 bagan sir kuch ikare munga oral the bones kaun kaun ho jabu 26 ne ولی وہ 26 ہے ولی وہ 33 ودی وان انشاءاللہ ڈسکشن ہوگا ٹھیک ہے ہاں پا ورٹیبرل کالم کی اولنی سیونز چکن زن سر لگا نارملی ورٹیبرل کالم زن سر دا برین میڈولا بلانکیٹا دا ہا ریجن دا ایلانگیٹڈ شے تر دا پر دے ریجن پوری دا سر ایلانگیٹڈ شے بلکہ سیکرل او کاکسس دا تقریبا چے پر دے ریجن کی امیڈیٹ شے سیکرل او کاکسس اخرنی ہے دا پر دے ریجن کی امیڈیٹ شے نو सर्वाइकल जंसरा 7 नंबर दी थोरैसिक जंसरा 12 नंबर दी लंबर जंसरा 5 नंबर दी सैक्रल जंसरा 5 नंबर दी खुदा जंसरा फ्यूज दी तक मिसाल के तौर पर जयो यो बातमा दा जंसर यो मोटिव रेशो दा द्वेम मोटिव रेशो दा द्रेम हत्ता च दा खबर चरत की द सैक्रल पूरी रोज न दा दे मोटिव रेबा दे यो बलसा फ्यूज दी दा से शक्ल दे जरे ठीक छो फ्यूज नो پینزو وردی برای دی خدا زن سر فیوشی دی دا بشماره لکی پیو او چی دا کم کاکسز دی دا هم زن سر سلور وردی برای دی کچی کچی خوشماره لکی کی پا یو با نو شماره سیون زربی سیون پلس ٹوین نائنٹین پلس فائیو ٹوینٹی فور ٹوینٹی فور پلس ٹوینٹی نائن ٹوینٹی فائیو اور ٹوینٹی فائیو پلس ٹوینٹی سکس دا وزن سر پا فیوز بیس کنشو وزن سوش مایرہ
چاہتے ہوئے کہ کیڈنی چاہتے ہوئے دیر جات فنکشن دی اور دا چاہت پروٹیکٹ کرے دی
دغی فلوټینګ ریبس نو اولنی سیون بدن سره ټرو ریبس درې بدن سره فالز ریبس او دوه بدن سره فلوټینګ ریبس کلیر دی یس سر اوس ټرو ریبس څنګه سو پروټیکټ کوي سٹارټ زړه هارت زړه پروټیکټ کوي لنګز پروټیکټ کوي ټیشو یس سر ادي نه علاوه بیا چې کوم بدن سره فالز ریبس دی هغه بدن سره لیور پروټیکټ کوي نو امپورټنت فالز پروټیکټ کوي ټیشو